سره سبګر چې زمونږه باس د میونخ د امن د امن د کانفرنس په اړه ده لکه افغانستان چې سره کوم وضعیت سره مخ ده د فتن پاکستان چې کوم ډیپلوماټیک بریچ په افغانستان شروع کړو کوم نظامی پاکستان د پوز مشر په ټویټر کې وایي مطبوعاتي کانفرنس کې خبره کوي چې مونږه د خپل خلکو د وینو انتقام اخلو او دا غیر روس ته په افغانستان باندې راکټونه بریچ روکیږي دلته زمونږ خلک شهیدانیږي کورونه ورانیږي تاسو ته بهتر معلومه ده په لالپور کې پونړ کې څه رقم وضعیت ده نو دغه وضعیت جواب باید افغانستان ځکه آیا دا اعلان شوی جګړې شکل نه نیسي افغانستان څه رقم جواب باید دی ته ورکړي زه د پاکستان د پوزي او نظامی چارواکو د استخباراتي چارواکو د غداوې د دواړو خو د افغانستان د حکومت د ادرس زاوینه دولاره دی یو دغه چې کله چې د غبرډونه کیږي د بریډونو خبرو څخه په مغه شپه په مغه وخت کې لیکل کیږي د پاکستان د پاوز د ویان د دوی د مشرانو خصوصا په ټوئیټر کې چې موږ به په انتقام باندې خبرې کوو دا د جزایی نړیوال محکمې د صلاحیت پر اساس چاغوی تعریف کړی یو نړیوال جرم دی او دې ته د تجاوز جرم ول کیږي تجاوز یا د تیری جرم هغه جرم دی چې هغه لاروارۍ چې دوه هیوادونه سره یا سوی هیوادونه په جګړه کې وزي په مسلحانه جګړه کې یعنې همدغه خبرونه تاسو وخت تر دې وخته پورې چې کله هغوی راکټي بریدونه کوي نو بینا هدا اقل د نړیوالو جرایمو یا د بین المللي جرایمو د مخنیوي لپاره افغان حکومت یا د افغانستان حکومت چې خپله د 2001 کال کې د دغه محکمې غړیتوب اخیسته د پاکستان هم غړی دی هدا اقل د رسمي مداخله یا د رسمي غوښتنلیک په اړه دوی بحث کړی وی تر څو موږ پوه شو چې په دې ځای کې سره واندي هدا اقل دغه د قضیې ته باید رسیدګي شوی عمله به د مرغه تر اوسه پورې دلته دغه بحث ډېر کمزوری پاتې شوی دی دومره مهمه خبره د ملګرو ملتونو د امنیت د شورا د منشور د دویم مادي سلورم فقره پر اساس د یو خلاف یو تیرې ده چې اوس پورې یعنی د هیوادونو یو د بل په ملي حکومت د تعرض حق نه لري کله چې کېږي د خپل جرم تعریف شوی د ملګرو ملتونو د امنیت شورا ته یو مراجعه وشي یعنی په کل کې موږ تاسو د دې موضوع څخه هدا اقل د یو بین المللي ارخصه خو دنګو د موضوع ته تر څو چې موږ نړیوال صلاحیت یا نړیوال حقوق کې موږ د صلاحیت پیدا نکو چې وکول شي پاکستان مخه ډب کړو فکر کوم زمنګ داخلي سیاستونه یا زمنګ داخلي دزګه دا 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 دانش کوله یعنی یو تجاوز سره مخي لیکن د دې تجاوز په مقابل کې موږ غږ نه پورته کوو زمنګ حکومت غږ نه پورته کوي څنګه وي هغه لازم تاسو نړیوال مراجعه وته ورته خبر وکړلم ولی یو امنیتی استخباراتی همکارو یو تړون افغانستان پاکستان تر منځ لاسلیک شو حکومت بیا ویلی چې دا موږ لغو کړی دی لیکن سره کوم چې د پاکستان د پوز مشر لست افغان ډیپلوماټان ته ورکړي چې دا زما کسان دي او دا ونیسي نو آیا هغه استخباراتي تړون وسم نافذ دی وسم د افغانستان په خېټه ډلی دی لاسونه تړلی دی که څه خبره ده د افغانستان چوپتیا دلیل په څه کې ګڼي ولې چوپ دی زه د سوجه هتونه مشکوک یم او دا شکونه باید روښانه شي دغه باید حکومت ځواب وي یو دا چې کاهیان د پاکستان سره د د استخباراتي تفاهم لیک زورت د حقوق د عدالت تعهد نامه نشم ویلې ځکه په تعهد کې ملتونه تعهد پات کې تعهد ښکار کوي بینان موږ تاسو ملت برخه یو نو که چې د تعهد لفظ استعمال کو دی د حقوق د شاګرد ادرس په اړه فکر کوم دا به خبر نه یي یعنی تعهد نامه ورته نشم ویلې د ډیورن تفاهم نامه ته زیو دغه نشم ورکول تعهد نامه دغه تخنیکی اخته په کل کې زه باور لرم چې که حکومت هدا اقل د دوی رسمي لامی یا مثلا دوی اول کې منکر ول چې دا ستنه دي شوی حتی اول کې دوی ویل چې پاکستان سره موږ ډیل نه دی کړی ولی روس سره ووتل کله چې یو رسمي اعلامیه یا دوی رسمي امضا د استخباراتي تفاهم لیک پر مخ باندې په یو اخبار کې خبريږي نو بیا فکر کوم د شک او د هغه تیوري لمنځه چې موږ تاسو د حقیقت تیوري ته ندی کوي اوس خبر د دغه د خاموشي دا چې دلته موږ مخکې د مخکنه چې پاکستان سره یوي ګډي یو ګډ دریسته ودانګو یا د پاکستان سره د قائدین خبرې کو اختلافات ډیر زیات په داخله حکومت کې او دغه اختلافات حتی زمنګ مشرانو ته زما باور ده چې جرأت دین ورکه چې موږ د پاکستان سره کوم یو عمل وکړو دغه سره ده چې موږ د پاکستان سره دا اختلافات په دغه څه درسته ده چې ډاکټر صاحب عبد الله او ډاکټر مشرف غنی به د قدرت د ویش په سر باندې اختلافات لري او دا قصي وی وی پی کې مختلف ډلې لیکن افغانستان د پاکستان د تجاوز سره مخ ده آیا د قدرت تقسیم باندې دالو به دومره خاینانه ده چې
د پاکستان د تجاوز په وړاندې زمونږ لاسو پخې تړي. ما مخکې ویل چې چیرته خزه په دې باور مچې ولسمشر او اجرایي ریاست دغه اختلافات دوی د اړخ څخه متوجه دي، ولې نور دلته په پارلمان کې زمونږ اساس موضوعات دي د ولسي جرګې په ادرس کې یا د ولسي جرګې په داخل کې د ولسمشر کرزي د خبرې پر اساس چې د پاکستان خلک ناست دي، یا په عین زمان کې هغه حتی دغه شکایتونه به کول چې زما د کابینې خبرې اسلام آباد ته رسېږي، د هغه څه دي چې دغه اختلافات د دیزې پروسه ولده. ستاسو خبره چې آیا دغه اوسنی تجاوز اوسنی تیری فقط په دې توجه کو چې دلته حکومت اختلافات دي، زه فکر کوم دا د دوی باید پوه شي، حداقل زموږ د حکومت مشران چې دوی ته یو غټ مسؤلیت راجع کیږي، او دغه د ملي حاکمیت دوی د حاکمیت چې دوی په حکومت کې دي د دې ته صدمه رسي. یو مسله، دویم مسله دا ده چې موږ تر اوسه پورې له بده مرغه دا باید ووایو چې دغه 15 کاله مزل کې 14 کاله مزل کې موږ د پاکستان په اړه د خارجي سیاست د تحلیل سطح نه ده تحلیل کړې، یا د خارجي سیاست هغه تحلیل سطح موږ نه ده په نظر کې نیولې. نو دا تعریف کړو چې آیا پاکستان سره موږ کوم سمول کړو. یو ورځ زموږ سیاسي او زموږ د حکومت مشران ډیر احساساتي برخورد کوي د پاکستان په وړاندې، په ملګری ملتونو په میز کې، د مونیخ په کانفرنس کې، د ناټو په کانفرنس کې، په عین زمان کې، په ټول نړیوالو مسایلو کې، په ټول نړیوالو موضوعاتو کې زموږ سیاستوال زموږ د حکومت مشران ډیر جدي برخورد کوي. اما دوه ورځې وروسته یا لږ موده وروسته یو ډیر سطحي او ډیر ادي برخورد کوي، یعنې په دې معنی تر اوسه پر موږ د پاکستان سره د یو مدون سیاست په نشتون کې روان یو، او دا زموږ سره ناکامي ده. ولې آیا ځکه دلته یو بل بحث چې مطرح کېږي، د امریکا حضور او د امریکا نفوذ زموږ د سیاستونو په جوړونه کې دی، نو آیا امریکا او غرب موږ نه پرېږدي چې پاکستان سره زموږ برخورد زموږ د افغانستان د منافعو په اساس وي؟ څه قصه ده؟ زه د امریکا د شتون، د امریکا سره د دوو مهمو تړونونو چې هغه د ستراتیژیک تړون او امنیتي تړون دی، د دې ټولو په وجودي فلسفه کې یو تحلیل ته باید اشاره کوم. هغه دا ده چې که موږ د پر امریکا اجازه راکړي کنه راکړي، نړیوال قوتونه اجازه راکړي کنه راکړي، هدا خپل موږ باید دغه صلاحیت خپل کو د امریکا څخه واخلو، کنه نو سببي یعنی دا په دین توجه کې چې د امریکایان شتون لري، امریکایان د حکومت په چارو کې مداخله کوي، بینان موږ د پاکستان په وړاندې د سیمې د پوهنې سیاستونه لري. یو مسله دا شو ورکه کنه ورکی وسکل چې د استخباراتي تړون افشا شو، رسنیو کې نشر شو، دا خنډ روس ته اشرف غنی په امریکا کې ویل چې زمونږ نړیوالو دوستانو مخکتل چې موږ پاکستان سره نږدې شو. نو دنه معلومیږي چې اراده دلته د نړیوالو دوستانو ډیره ده حاکمه نسبت زمونږ خپلې. د نړیوالو د ارادې پښتون کې د افغانستان د حکومت په داخلي دزګه کې دا شاید موږ تاسو د تیوري ته ندی کې چې درسته خبره چې امریکا دلته چې کل دوی د حکومت جوړي فکر کوم په دې هر سمانه لشي، کله چې قانون شاته پاتې کیږي یو دوا هغه چې موږ جنکری حکومت جوړي، یو کدا جنکری وي، کدا بل څوک وي، کار څوک په دې معنی چې یو خارجي عنصر دی، او دا خارجي عنصر له بده مرغه قوي مداخله وکړه، کدی د حکومت جوړيږي فکر کوم دوی لپاره پرسي هم جوړول شي، دا هغه منطق دی، یعنی د منطق د فرمول پر اساس باندې. اما د پاکستان سره زه بحث دا ورته کوم چې د پاکستان په اړه حداقل زموږ یو ملي دریز امریکا پورې باید ونه تړو، حداقل د پاکستان پورې د منګه من زمون خارجي سیاست د کرخه زمون د خارجي سیاست د غصت خصوصا د تحلیل سطح د باید امریکا د ارادي پرونه تړو، یعنی امریکا په ډیر ځینې کشتون لري، په درې پونس هوادونه کې هغه اړې لري، ولې زیاتره هوادونه په خپل خارجي سیاستونه کې، په خپل داخلي سیاستونه کې کړي د داسې کړي چې هدا خپل د امریکا د کنټرول څخه ځان وباسي یا کنټرول پالیسي نه استفاده کوي. موږ ولر شو کولای هدا خپل ز فکر کوم دوا خبرې ماته متوجه ذهن تر زیاده چې زمون د حکومت یاد نظام دغه اډانه په دې شکل باندې چې دلته د یو اساسي یاد مسلکی پروفیشنالیزم پر اساس موږ اداره نه لو چې هغه موږ کولې چې پاکستان پر وړاندې یو ملي درې زغره کو دا باید وشتون ولري. دا هر څه به اشرف غنی ته چې موږ راي ورکولې خو په دې هیله باندې وي د مسلکی پروفیشنالیزم خبره نو زه راځم د موضوع ته. هدا خپل په 15 کال کې موږ د غنه تراسه کړی، موږ کو ګورو د پاکستان په خپل داخلي سطح باندې هغه د افغانستان سلپون باندې هسته لري، دغه هسته د 1900 کال لسیز فعالیت تندنه زپوري که هر حکومت تغییر تبديل شاوی خپل پالیسی مخبرون دی. افغانستان کې د سیاسي مسلکی ادارې ته ارتیا د تاسو دغه د خارجي سیاست د علم تحلیل سطح پیوړی کړی. دوه خبره دوی مډر محمد هغه د چکل منګ ډیپلوماسي تعریفو ډیپلوماسي مهم رکن لوغاری دي فعالین دي کمن د داسې فایلونو څخه دنګو د خارجي سیاست ساتي ته چاهد اقل غي مسلکین دي، یا مثلا غوی نش کول زمون ګټه په بین المللي میزونه کې یاد نړۍ په سیاسي سطح باندې وګټي زباول مچ زمون د لوغاری ناکامي ده، تر څو چې منګ یو داچ یو قوي اداره رامنځته کو په عین زمان کې قوي لوغاری پیدا نه کو. زه فکر نه کوم کمن د پاکستان سره د ایران سره او سیمه سره دا فرصت نه فکر کوم بغټ نشه درس مننه
رسول الله صاحب بخنه وړ رئیس جمهور په خپل بیان کې یا لیکچر ویا مکه په میونخ کې دا خبر وکړل چې مونږ یو نړیوال تروریزم سره مخ یو او شلو نه زیات تروریستي سازمانونه سره مونږ په جګړه کې دي. نه مخکې په دغه دوه کالو کې د رئیس جمهور دوخانه او د حکومت مقاماتو دوخانه هر وخت دا خبره کیږي چې پاکستان عملیات وکړلو تروریستان دلته راغلل مرکز دلته منتقل کړل. آیا مونږ په خپل په لوی لاس دنیا ته دا نه ویو چې اوس نو د تروریزم مرکز افغانستان دی پاکستان نه دی؟ دا زمونږ یعنی د څه شي نتیجه ده؟ زمونږ د ناپوهۍ نتیجه ده او کنه دغه استخباراتي تړونونو په شان د مسایلونه نیولې نړیواله اراده هم دغسې ده چې افغانستان باید د تروریزم مرکز شي؟ مونږ په خپل لاس ولې داسې خبرې کوو چې دنیا ته دا قناعت ورکړو چې تروریزم مرکز افغانستان دی؟ میونخ کنفرانس کې رئیس جمهور ولې دا لازمه وګڼله وایي چې شل باید ویلې وای چې دا تروریستي سازمانونه اخواته دي پاکستان کې دي، لیکن دغه رقم خبرې ولې کیږي؟ زواک صاحب، زما په اند ولسمشر استادانه خبرې ودرودلې. هر څوک په خپل ځان هغه نه شاید برداشت واخلي تعبیر کوي. مونږ افغانانو ته داسې خبرې خوند راکوي چې ډېر زیات ښکاره او جدي او برمله او بربنډې وي. زما په اند د دغه شل تروریستي ګروپونو ته اشاره وکړله. دغه خبرې په کساسو په یاد وي د استانبول د آسیا د زړه هیوادونو ناسته چې کوم په د پنجاب د هند په پنجاب ایالت کې وشوه، هلته هم د اشاره ورته درلودلې وه چې دغه تروریستي ډلې چې د کشمیر د بخښونکي سازمانو په توګه پاکستان ایجاد کړي دي او هغه نه د سیمې هیوادونو په وړاندې د بې ثباتۍ هغه کې ته نه ګټه پورته کوي د هند په وړاندې او د افغانستان په وړاندې. زما په ان کاحیانا چې اوس پاکستان وایي چې دلته زمونږ جمعیت احرار او داسې نور ډلې چې پاکستان کې د بریدونه کړي په افغانستان کې اوسیږي، مونږ ورته صحیح ده دلته کله چې فرض کو احیانا اساسي بحث هم دا دی مخنه وړم اساسي بحث هم دا دی پاکستان وایي چې مونږ عملیات وکړل او جمعیت احرار نه نیولې تر فلانه او فلانه او دا ټولې ډلې اوس افغانستان ته تللې. کله چې زمونږ حکومت وایي چې دا ډلې افغانستان ته راغلي دي، نو د دې خبرې خو د افغانستان خو تل دا یاد وا چې پاکستان د تروریزم ملاتړ کوي، تروریزم مرکز پاکستان. نو کله چې مونږ دا وایو چې دا مرکز افغانستان دی، نو بیا خو پاکستان بس یو بې ګناه یو هیواد شو؟ نه، بې ګناه نه شو. ورته ویل ارڅه دا لوبه چې کیږي مسله دا دلته کیږي. اساسي خبره دا ده چې حکومتي ملاتړ ملاتړ واضح دی چې کچیرته احیانا په افغانستان کې مونږ فرض کړو چې 50% خاوره کې مخالف وسله وال دي او زمونږ حکومت له سړک 10 کیلومتر وړاندې نشي تللی او دغه خلک چې دا 50% خاوره کنټرولوي مستقیما پاکستان په ملاتړ یې کنټرولوي او دوی راوسی دي، عملا دوی لاس لري، دوی ازادانه هلته دوی لکه د مونږ افغاني لوری چې وایي جنرالانې تګ راتګ کوي دلته مشورې او هغه ورکوي. نو دا واضح ده چې دوی دي چې د تروریزم پنځي او دوی دي چې مونږ ته مشکلات ایجاد کړي دي په داخل د خاوره کې چې مونږ لاسرسی نه لرو، چې خپل 50% قانون مې کنټرول ولرو، نو څنګه کول شو د پاکستان د هغه ډلې چې راوختي دي طالبانو په ساحو کې امن اوسېږي د هغو په وړاندې کاروایي وکړو؟ نو اوس چې کوم د دوی پوځي مسؤلینو د دې په ځای چې افغان حکومت مشرتابه یا زمونږ پوځي او امنیتي مسؤلینو ته ووایي چې تاسو په خاوره کې زمونږ تروریستان دی، دوی زین نیکولسن ته زنګ وهي، د نړیوالو ځواکونو قومندان چې کوم په افغانستان کې دی هغه ته وایي چې مونږ که دغسې حالت شاید مونږ له پولو نه پورې وځو او هلته عملیات وکړو. راځه چې ته کوم سیمه کې عملیات پلانې، زه د سره موافقه کوم، خو زمزم په کوټه کې او په پېښور کې چې کوم د تروریستي ډلې واضح دفاتر دي او د تېرو 15 کال راهیسې ما ته لیستونه سپارل او واضح او تام اعتراف کړی دی چې دلته دوی اوسېږي، دلته یې کورونه دي، دلته زمونږ له روغتونونه استفاده کوي، زمونږ جغرافیه کاري، خو زم بیا د هغو په وړاندې کاروایي کوم. چې افغانستان دغه خبره ولې په همدغسې واضح شکل باندې نه کوي؟ یعنی اوس ګوره، حنیف اتمر دا خبره وکړله چې صحیح ده، تم زه به ستا په لیس باندې غور وکړم خو تم تروریستانو ډلې بند کړه، نو دا خو ادرس نه دی. ساده صاحب دلته شته دی په توګه رسمي غوښتنه بېله ده او یو مطبوعاتي بیان
بیل دی یعنی کانی فاطمه دلته رسنوی سره یا بل چا سره څه وای د دې خبرې اهمیت نه رسمي پاکستان لاغه سره کړی دا خبره مکه دا خبره په رسمي چینل باندې مطرح شي په جدي شکل باندې بیل خبره ده مستقیما یو خو افغان شازده فرته د پاکستان فوجي ادارې چالته جچکو ته بل دغه ته سپارلی الیس بل چې کوم سرتاج عزیز د ملي امن صلاحکار سره خبرې کړی دا خبره مطرح شوه ده دا خبره بل شکل د خبرې سره خبرې ویل شي او بل خبرې کړي چې تاسو چې کوم د مونږ پولی ترلې تورخم سپین بولدک دا مثلا نه حل کړي د پجې پولی ترلې تاسو ترستان احصار کړي هغه یو ترلې چې دا مسله بنیادی حل شي نه یعنی دا غبزه دا عمومی خبره ده زما مطلب دا ده دا غبزه ورته مشخص ویل نه مش ملاحظه تعالی الته ورته به تخصل کی هغه مونږ تر اوس پاره افغانستان سره لسونه شته مکمل دا بل ډیر مهمه خبره چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړله که دا ثابت شي وی چې د قندار په پیخه کې د پاکستان لاس ده نو د چا لاس چې ده دغه خبره ولې په جدي شکل نه مطرح کیږي یو دغه اثباتي دلایل دي چې په دا دومره وخت کې مونږ پیدا کړو مخامخ افغان ولسمشر لاغنه استفاده کوي چې باید کومه چې کوي په تیر کې تاسو کپیا دوی بار بار افغاني جنرالانو ویل چې د پاکستان جنرالانو ته جنگيږي او دلته مستقیم طالبانو سره حمیدي لیکن مونږ تاسو نه واسیر ک نه یو وژل شو چې یو بیلګې پیشکو متاسفانه یو شی ته باید یو شی منه اعتراف وکړو چې مونږ د پاکستان په وړاندې د سیاست کې پورته لاس نلرو هغه دي چې اقتصادي نه هر نگار مونږ ته اړیو همدارنګه په دیما افغانستان په سیاسي نو کې لوی لاس لري مونږ هلته یو نیم میلیون کډوال لرو همدارنګه بل خبره چې مونږ کولای شو استفاده اعظمي متنه کړي وای د بلوچ ازادي بخون کې سازمانو چې هغه باید مونږ رسول الله صاحب یو خواږه نه دي چې مونږ زور نه رسیږي هغه صحیح خبره ده چې ولنه وزور رسیږي زه تاسو اشاره کوم د ټي ټي پی چې کوم د حکمت بتول خان رورو چې دلته او خارج خارجانو په خپل اوس پر هغه ته د منګ یو غټ ځان په لونس پر غټ ځان نه کوي د منګ ټول موازنه خلاف نه وو د اسلامي د افغاني د ټول د ټول د اصول موازنه خلاف کار مو که څه ګټه مو کړه نتیجه شې بس جد صحیح جنرال صاحب هغه د افغانستان د امنیتی وضعیت او د افغانستان دولت پر هغه غوښتنې چې باید افغانستان مطرح کړي وي مینوخ کانفرنس کې چې وي الله خوځه غواړم یو خبرې ته کوم د ما سبا یې په خبرو دی اراده ازادي کې واورې د سیو د پښتونخوا نه یو نفر ویل پاکستان ته چې حمله خو په سند کې سوې ده نو ته د افغانستان په لور لیدلې ته ګوره هغه سره په دې خبرو پیېده مګر مونږ پیلن پیېګو افراسیاب پټ کو ویل په سره هغه ویلې خپل نوم یې واخیست خپل قوم یې مخوده چې حمله په سند کې سوې ده یا په پنجاب کې سوې ده نو ته پولیس د افغانستان ته لري دغه دولت ته ورتي مونږ هم د هیڅ وخت دغه سبب پیدا نه کړې د کدي جناب سوې لري څه ګوري مونږ د سوال لس خل نه لري وسی د پاکستان جنرالان د ترازی وزي مګر دیونه مونږ ونه خست چې پلان یې راغی پلان یې خیر په صورت خبره اساسي دي تاسو سوال ته څه درسم کنه چې کوم مسائل باید هلته مطرح شوي وي د مونږ اساسي مسائل چې هلته مطرح شوي زمونږ د قوت مسائل زه اوس وایم په هر کنفرانس کې چې جوړیږي هر چېرته چې جوړیږي مونږ باید د خپلو امنیتي قوتونو د تجهیز د اکمالاتو او د قدرت له لارې هلته باید طرح کړو هلته وخت چې رئیس جمهور دغه سره خبرې کولې د معاون د رئیس جمهور د امریکا سره د باید دغه غوښتنې چې د مونږ ضرورت ته د امنیت په خاطر باندې هلته ویلی وای امریکایان همیشه په مونږ دا چل کوي چې مونږ د تاسو سره یو چې ټرمپ سره به خبرې وکړو او هغه دغه شکل باندې چې یعنی د دې خبر چې افغانستان ته لا نور زیات مشاورین راولېږي خبره ده دا زمونږ امنیتي ضرورت پوره کوي دا هغه د پښتو متل د لبوسو نه د اوبه تېرول دي د موږ ضرورت څه وخت پوره کیږي د موږ ضرورت هغه وخت پوره کیږي چې زمونږ اردو په ښه سلا باندې مجهز نه په دې سلا اوس بندیږي په ښه تخنیک باندې مجهز او ښه اکمالات او ذخایر ولرو موږ روزمره په امریکا پورې تړلي یاستو که تیل راکوي روزمره یې راکوي که مرمۍ راکوي روزمره یې راکوي دغه دا سړی په اردو کې خدای څنګه کې مې ناسته ودی وایي موږ خو معلومات لرو آخر موږ لا خپل په اردو کې سیدی لاسو کلو ستوک نه و
او شاته یو دولت ورې چې زکه په ما باندې هر حالت راځي نو زه ځخائر لرم د لاس نه شته خو دی کنه که دی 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 وی ورځیم نه لري دا زه درته هم دغه سلام چې څنګه تاسو ودی په دغه کې په یلمن کې دی وی ورځیم نه لرو هغه هم غیر دی چې نه لري یو تورم په موږ پورې خو امریکایان تړي چې موږ دومره پیسې ورکړي دونه دغه ورکې دا ټول ورکړي دونه مهمات ورکړي دا ټول ورکړي تنا په هلمند کې ویلي دغه تیر کال چې د هود او د حمل په میاشت کې ویل په هلمند کې 9 میلیونه مرمۍ فایر شوي دي دا چا وشمیرلی دا چا ویلي او د موږ په غاړه کې راواچول او موږ هیڅ وخت امریکایانو ته ونه ویلي چې ګوره موږ د تا لپاره جګړه کوو موږ نه په جګړه کې ښکېلو نه د افغان پوځ په جګړه کې وو تر واخلې حمله دې وکړه پښې نې خپلې سپکې کړې نو دې ځای روان شو اوس که موږ کامیابېږو نو د تا کامیابي ده او که موږ ناکامېږ بهتره تاسو ما خوار شی ورکول خو دوی خپله نه کول اوس دغه نن چې ته کامیاب شې په دغه جګړه کې تعلیم وې ورکول کومې دي بخښنه غواړم ارشه راکوي او که نه فقط دونه شی راکوي چې دغه جګړه کې مخالفینو سره یو توازن ساتل کیږي چې نه موږ کامیاب شو نه سقوط وکړو بلکل دا ته خبره هم داسې ته ګورې که موږ د پروس خلې تلفات وګورو زموږ تر 15,000 زیات دي 15,000 ته رسېدلي مرګ 15,000 زیات دي داسې څومره دي هغه دونه موږ اوریدي امکان لري ته 1,000 پورې رسېدلي زخمیان او مړي دا له څه شي درک ده مخالف لوری یو توپک لري یو څپلۍ دي او دومره وړې هم شاتړلې ده او نارې مو وي په فرا کې نارې وي چې مخالف لوري ته نوې سلا ورکړل شوې ده مخالف لوری اوس هم ویل لري وای اوس هر څه چې لري یا خو موږ نه ویلي خیر ده اوس نو خبر هم دغه ده اوس نو موږ ته دا خوله نه لرو چې موږ امریکا ته وایو چې ګوره دا جګړه خو تا شروع کړې یو نیم ملت عسکر دلته درلود چې نتیجه مو نه رسې بلا پسې اوس خو دې موږ د مرګ زون په مابین کې ساتلی یاستو یا داسې وکړه چې ته مهرباني وکړه جنگ ته داخل شې دا خلاص یا موږ تجهیز کړو چې موږ د ځان دفاع وکړو همیشه په موږ باندې داسې تورونه امریکا راکوي دي ګوره دغه سر مپتش دي دغسې ویلي دي که نه دا د پیسو چې یو سل 12 میلیارده ډالره موږ د دوی په اردو باندې مصرف کړي دي داسې فکر وکړئ احیانا که ټرمپ مهرباني وکړله او څو نور مشاورین راولېږل دا د افغانستان امنیتي ضرورتونه نه پوره کوي ګورئ اول زه درته وایم چې موږ مشاور ته اوس هېڅ ضرورت نه لرو اسکر خپل مشاورینو په دی زه درته وایم انا اسکر ورته ضرورت لري نه جنرال ورته ضرورت لري که موږ جنرالانو تر اوسه په دې شپاره سو کلو کې تجربه نه پیدا کړې دي خپل جنگ نو دوی ورسته نه کړې ده او زموږ اکثره جنرالان چې په امریکا کې تحصیل کړي هلته تللي دي نو بالاخره مشاور ته څه ضرورت ده دغه مشوره دغه جګړه چې په افغانستان کې تیریږي دا خو ټولو ته معلوم ده د موږ یو ملکي سړی هم راوله په دې جګړه پوهېږي چې کوي نو مشاور ته څه ضرورت ده زیادې وخت دغه پیسې چې دی په خپل مشاور په خپل سرکل باندې مصرفوي دا د موږ په اردو باندې مصرف کړه چې موږ یو قوت شو موږ ته باید اردو جوړه شي خیر شي موږ ګورئ اول په استخباراتي لحاظ باندې موږ دومره ضعیف یو چې نارې وهو او حقیقت نشته د جنرالانو ناری و دی امریکا دی پاکستان دی عسکرو ناری و دی پاکستان دغه اما یو نم د زی کنم چاته وروخه ده نم اسناد ورلیک دویم ده حالت سه دی راغه په دغه کې مونیخ کې غیده لا اقل که نو شنه و یو دوه پاره خو اسناد ور سره و چې د پاکستان دره کې چونه وری د پاکستان په موږ باندې راځي په تورخم کې دغه کې دا خو لا اقل خلکو تور خو د لیستاس وری دغه حال د تاسې تروریزم په باره کې غیږي د امنیت دی جهانی په باره کې غیږي راس خودی ته مرتو چې د موږ امنیت ولې خراب کړی د میونخ کانفرنس یو نړیوال فرصت و چې موږ خپل ضرورتونه مار بالکل په هانتون د یو اکادمیک لیکچر په ځای هلته باید موږ خپل حقیقي مسایل مطرح کړی وای خبر هم دغه خزه درته قسم کړم چې تر هغه پورې چې د موږ اردو له دغه حالت خلاص نشي له دې وځي افغانستان مشکل نه حل کیږي د افغانستان مشکل هیڅ څوک نشي ډېر ډېر زیاته من کوم مدان سلامات سي خیر سي ګرل دونکو تاسو نه هم منن تر اوسه پورې موږ سره وای راتلونکي باس پورې داس پورې الله مو مل